السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه ډېر افسوس سره دا خبره کومه، ډېر زیات د خفګان نه دا خبره کومه، ډېر زیات د درد نه دا خبره کومه چې په کوم کام په کوم ولس مونږ سر تړو او مونږ وایو چې د دې غونې پوهان، د دې غونې تکړه خلک او د دې غونې باشعوره خلک په دنیا کې نشته، په تاریخ کې نشته. نو افسوس دی، ډېر د افسوس مقام دی چې په هغه کام کې خلک پاسي زمونږ خلاف زمونږ کردار کشي کوي، مونږ ته لار کې خرندان جوړېږي، څوک را باندې فتوې لګوي، څوک را باندې الزامات لګوي، څوک را باندې تور تهمتونه لګوي. ټیک ده، زه د تاسو د هرې خبرې زه اعتراف کوم، خو دا دې خبرې دا حل نه دی چې تاسو د قلم او پاڼه راواخلئ، کتاب دې راواخلئ او کینئ او ما پسې تاسو مسخرې او ډمامې کوئ. برای مهرباني که چاته هم څه اعتراض وي، په څه خبره م اعتراض وي، هغه ما سره رابطه کولی شي، ما نه وضاحت غوښتی شي، غوږ ته دې وګوري، سپي پسې دې منډې نه وهي. مهرباني دې وکړي. زه د دې کام نماینده یم، زه د دې کام یو فرد یم، ستاسو غلام یم، ستاسو خادم یم، د پښتو خدمت کومه، د پښتون ولس خدمت کومه، د دې ولس چغې مې وهلې دي، هغې سزا ماته مه راکوئ. مهرباني وکړئ. که په ما باندې غیرت نه شئ کولی، ما شرموئ، ما بربنډوئ، هغه د خدای هغه کار تاسو په لاس کې ما خلی. سرټیفیکټونه خلکو ته مه ورکوئ چې دی به جنت ته ځي او دی به دوزخ ته ځي. کوم ورور چې ما پسې دا خبرې کړي دي هغه خپله ځان ښه پېژني. هغې نه علاوه چې څوک هم دا خبره کوي چې یاره په منظر کې دا خبرې دي، زه بلکل تیار یم. الحمدلله ما سره مفتیان هم دلته شته. زه د اکوړه خټک یم. په اکوړه خټک کې د پاکستان لویه مدرسه ده، دارالعلوم حقانیه. که په ما کې څه وی نو زما کور خوا کې ده، دا خلک به پاسېدلي او ما سره به هغه کار کړی چې هغه به په اسلام کې چا سره نه کړی. کم سے کم داسې مه کوئ چې یاره دا لعنتي دی، دا کافر دی. زه نن هم درته دا خبره کوم دې پلیټ فارم نه چې آو بلکل زه د مولا خلاف یم، بلکل زه د هغه مولا خلاف یم چې پړندو سترګو جومات کې ناست دی او هغه دعوې کوي او هغه په سوالونو باندې جنت غواړي. زه نن هم وایم چې جانماز چین جوړ کړی دی، زه نن هم وایم چې تسبیح چین جوړی، زه نن هم وایم چې تاسو نه دغه خلک ښه دی په خدمت کې، بلکل در نه ښه دی. هغه په علم باندې اسمان ته ورسېدل، هغه په علم مریخ ته لاړل، هغه په علم باندې سپوږمۍ ته لاړ دي. ته په جومات کې ناست دی، تر اوسه پورې ته په د خدای کور په چاندو جوړې. دا خبره زه غلطه کوم. الله پاک په خپله فرمایي چې ما ته هغه انسان نه دی پکار چې په جومات کې ناستي او الله الله کوي، او ما ته هغه نه هغه بهتر دی چې هغه ګرځي او په دې کائنات په وسطونو کې، په دې لمنو کې، په دې هېوادونو کې ما پیدا کړي، په علم په زور، د دې علم د رڼا په زور ما را پیدا کړي، ما ته هغه بهتر دی. لږ خو د تاریخ نه ځان خبر کوي. دا څه خونه ده چې بس ډانګ او ډبلۍ په خلکو پسې راواخلئ، د کوره راووځئ او ځان په دې مشهوره وئ. مهرباني وکئ. دا زه اخري وضاحت کومه چې زما په شاعرۍ کې د کفر هېڅ خبره نشته، نه ما په جنډو پسې خبره کړې ده، نه ما په اسلام پسې خبره کړې ده. تاسو زما د دې نه علاوه بلا شاعري د وی ګورئ. ما په کوم غزل کې، ما په کوم دا چې ما سره کوم ناست دي، دا چې کوم ملګري ما سره ناست دي، شمشاد صاحب، بریال صاحب، دا کافران دي. دوی به ما ته پخوا نه وویلي چې یاره ته څه کوې. زه د خپل هغه ملګري ته د جواب ورکولو اجازت غواړم. شمشاد صاحب وایي د عالم د خپو ګردونه، د عالم د خپو ګردونه به زما د مخ سینګار وي، د عالم د لاس څادر به د وطن د سر دستار وي، د عالم د خولې توکاڼي سمرقند وي، سمربار وي، د عالم د ویښتو تار به د کافر د پاره دار وي. اسلامي قانون چې جوړ شي د عالم پکې کردار وي، هر عالم به زما رور وي، هر عالم به زما یار وي. زه د ځمکې د سر خاوره، عالم دنګ لکه چنار وي، د عالم چې کومه لار وي د منظر به هغه لار وي. زه لاسو کې چې راپاسم او عالم پسې لګیا شم، زه لاسو کې م چې کینم توهین وکړم په خندا شم. ګنهګار یم اخر څنګه د عالم نه به سیوا شم، په عالم پورې چې خاندم د خنزیر نه دې پیدا شم. د غلیظ ساس کې نه جوړ یم، د سرې وینې پیداوار یم، د پلید وجود مالک یم، بدبودار یم، ګنهګار یم، بړبوکې زمانه خیجي، په ژوندي وجود مردار یم، د حافظ د در غلام یم، د عالم د خپو پیزار یم. په تحریک د خلافت کې شته کردار د عالمانو، د 73 په آئین کې حصه شته د قدردانو،
دې رڼا کې برکت دی د اسلام د پتنګانو د مالټې په تور زندان کې نن هم شور دی د غازیانو قادیانې که نن خاموش دی دا د علم برکت دی په قانون کې که لګام دی دا د دې خلکو هیبت دی سیکولر نظام چې مړ دی نو د علم په محنت دی چې د علم نه انکار کړي نو سردار د جهالت دی عالم مینه د خلوص دی عالم مینه محبت دی ته ثابته کړه په ما چې داسې کوم زما غزل دی داسې کوم یو زما شعر دی داسې کوم یو پروګرام دی چې زما پکې غزل دی او عالم پکې بدنام دی هر عالم مې د زړه سر دی هر عالم ته مې سلام دی داسې کوم نظم زما دی چې جنډې پکې سپکیږي او د سرې جنډې غلام یم او د سرې جنډې غلام یم زړه مې بل خوا نه ماتیږي او نظریه د هر چا ځان ته د چا سره وي د چا توره په هغې د ګنهګار یم په باچا خان د غدار یم ما خو ژوند خپلې پښتو ته وقف کړی دی یارانو زه غیرت کوم په تاسو ایجنټ نه یم د بوتانو نه غلام د انګریزانو نه سړی د کافرانو او خو دومره درته وایم چې د علم پرستار یم کائنات الله پیدا کو او بیا ما او تا ته وایي چې ما خور دا کائنات کو ګرځه ما پکې پیدا کا زه په علم پیدا کېږم زه په ستورو کې اوسېږم ما ته مه کښېنه جومات کې ګرځه ما پیدا کا وسطونو کې مې ګوره د جومات لمنې پرېږده د خپل علم په زور راشه د اسمان په اوږو کښېنه نو چې بس یو جومات کې زور شي دی مولا نه مې انکار دی چې په سوال مرتبې غواړي دی موسی نه مې انکار دی نه د هر مولا خلاف یم نه د هر مولا په ضد یم خو نه دومره درته وایم چې تعویض کوي قرآن نه په پیسو یې دم درود وي چې ډالر ورته ښکاره کړي ناروا درته روا کړي چې د خان په قبر ودري تر ماښامه مسلې کړي او غریب چې چرته مړ شي بیا ناوخته وي بانې کړي د سرکار مدې چې وایي درباري چې ځان نه جوړ کړي چې حلوا سره یې کار وي او په خېټه لاس راکاږي بس چې مونږ ته مسلې کړي او په خپله پې حملې کړي د انسان خبره نه کړي بس کیسې د مسلمان کړي مونږ د یو ادم اولاد یو د یوې خاورې خمیر دی یو مو خوی دی یو مو بوی دی چې تش ځان ته جنت غواړي د انسان فکر چې نه کړي مقدم د هر مذهب نه انسانیت چې نه کړي ځان ته زه د دې مولا خلاف یم چې بیخي ناسوي دکان ته زه د دې پټکو خلاف یم چې بازار په بازار ګرځي او چنده غواړي جومات ته چې نه جوړ شو نه به جوړ شي د الله په نوم یې غواړي په سپوټو کې انغاړي چې جومات یې کاروبار دی د الله نوم یې روزګار دی مونږ به څه په وړاندې لاړ شو بریال صاحب مونږ به څه په وړاندې لاړ شو چې پړون مولا پسې یو جانماز خو به د چین وي او تسبیح خو به د بل وي چې هیڅ علم راکې نشته او د بل لاسو ته ناست یو نو د علم په مکتب کې به د نرو خرو غوبل وي زما وروره ځان خبر کا زما وروره ځان خبر کا غیبت هم کول ګناه ده ته پرور پسې غیبت کړي غوږ ته نه ګورې خو لاړې بس په سپي پسې روان یې لږ تپوس خو رانه وکړه چې غزل په غزل خو مې ځان پوی کا په مطلب خو مې ځان پوی کا ګناهګار چې ما ته وایي نو ته نه ګناهګارېږي لعنتي چې ما ته وایي نو د خدای نه نه یریږي زه پښتون یم مسلمان یم خپل ګریوان ته خو نظر کړه یو جواب ورکول پرېږده د تاریخ نه ځان خبر کا سوچ په ځان هم کول غواړي پوره دې دنیا کې څوک دي د الله فیصلې مه کړه دا کارونه د الله دي څوک کافر څوک مسلمان دی دا به رستو معلومیږي ډېر پاک باز وي دوزخیان شوي ډېر بلماز وي جنتیان شي خدای غفور دی خدای رحیم دی ډېر په لږو خوشحالیږي او په ډېرو نارضا شي دا جنت او دا دوزخ به د الله په امر کېږي نه په تا الله بدلیږي نه په ما الله بدلیږي بس نیتونه معلومیږي زه ستا قدر کوم وروره زما دین په دنیا روري چې انساني مسلماني بس زما د سترګو توري بله دا چې اباسین صاحب ستا خبره چې ساحل صاحب دا مې دواړه مشران دي د هر سمې استادان دي د غني بابا بچی یم دغه رنګ په ما غالب دی د غني خطاب خو خلکو ډېر په مینه راته راکړو نه پیښې کړم د اسلافو نه به مخکې تر نه لاړ شم خو کوشش کوم لګیا یم چې پښتون ولس بیدار کړم تعصب را سره کېږي خو زما د الله مل شي ځان په بل څه مشهور کا دلته نور کارونه هم شته د منظر ګریوان دي پرېږدي دلته نور څیزونه هم شته بې تپوسه بې جوازه په یو ورور پسې لګیا شوي په غیبت دې ځان بدنام کو خپله ځان ته یو ګناه شوي که پنډت یم که بامبړ یم که سینګار یم که شاړ یم خو خبره چې د دین شي تا نه مخکې به ولاړ یم زما رورې مړه خیر دی د غصې نه ولې سور شوي شي بدنام د منظر پرېږده خو چې ته پرې مشهور شوي ډېره مننه مینهوالو دا یو وضاحت دی دا ورسوئ
دا پوره ولس ته ورسوئ په ما دا تهمتونه مه لګوئ ما سره مفتیان دي ما سره عالمان دي هغوی به زما دا سر د تن نه جدا کړی وی که په ما کې دا خبرې وې وروره زه دې قدر کوم اوس دې قدر کوم زما ورور ما درته په دې نظم کې مې اشارې درکړي چې زما تاسو ټول وروڼه یې چې څومره یې په ما اعتراض دي ما سره وضاحت وکړئ ما د چا هم توهین نه دی کړی ما په جماعت اسلامي کې زه د دې علاقې امیر پاتې شوی یم په جماعت اسلامي کې که په ما کې څه وې مړه زه به دومره ګرځېدم داسې به ژوندی به ګرځېدم داسې حرکت داسې خبرې مه کوئ تاسو د بیدارولو کوشش کوم زه در باندې ننګ کوم فخر در باندې کوم زما پښتانه وروڼه یئ انسانان یئ بیا پښتانه یئ بیا مسلمانان یئ په ما ګران یئ ډېره مننه جي السلام علیکم